نورازي دا اختر وزر ودی او شپې شپې دی دا اختر خون به پدې پیدا کیږي چرازه پښتانو یو بل ماف کو دا شته غمونه ډیر دی د مهنګای غمونو والیو د ګرانې غمونو والیو قسمه قسم زلزلو سیلابونو والی خلق یو اپریشنونو والی خلق یو قسمه قسم دردونو غمونو بیمارو زپل خلق یو رازه چې د الله درزا د پاره دا اختر دا خوشی دو بالا کو ایو بل ماپ کو او شیطان با پسی مانا کہ علال چیزا کا شیطان ما تا دا خیستا کردی دا چه دا اخپل رور نا دی مخوالا وا دی اخپل رور سر دی غم خادی مکوا دی مسلمان سر دی اون خلا دی مسلمان رور سر دی لاس واچوا دا دی مسلمان پا بیزتے کی بتا تا عزت ملاوی گی دا دی مسلمان پا خوگولو کی بتا تا عزت ملاوی گی دا دی مسلمان پا وجلو کی بتا تا عزت ملاوی گی تا پڑھو کی اوز دازی را دی چی استاز تا خوئے چی مافیو کا استاز تا وے خور دے ماف کا استاز تا وے دارور دے ماف کا تر دے ماف کا ماما دے ماف کا ماسی ماف کا خور ماف کا یو بل ماف کے یو بل اپا میں یو بل سر جخ شے انیز دے شے دا اللہ دا رضا دا پارا خدا زکن شم کولے چی دا مال دڑی وڑی شوے دے زما دڑا تاس پار مر دا ٹکڑی ٹکڑی شوے دے زویم دا لور نا دیاتا خواگا پلار تا بسو کی او دا پیغمبر پاک نا دا غن اخپل لور بچا تا خواگا شی دا نبی علیہ السلام لور دا سوارلین او دا اوخ نا حبار نمی کافر ور ورزولی وا او دا غ زنانا دا نبی علیہ السلام دا غ لور دا غ شازادگی دا دا امید والا و دا غ وقت کی بیمار شوا او دا غین امروا لیکن کم سړی بدبخت چې دا غرزول کړی دی دا د تور سره جرمدار سړی بس حکم اپ کی لیکن نبی علیہ الصلات والسلام اغه حبار ابن اسود نومو اغه تم ویلا تثریب علیکم اليوم زماره طرفه معاف ما معاف کړی بس اغه ترو چې دا اغه په مرگ باندې او په شهادت باندې چې ظلمن وجل شوی دی بد و سره شوی دی باڑی والا پس مرگ کٹکڑی را سینے والا شلولی دا او دا خفکان نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی دا ظلم چیزا ما دی طرف اچا سر اچا کڑی ری زب دا غی خلکونا او یاو کسانو سر دا کار کوم کم کاری چیزا ما طرف سر کڑی دی لیکن چاچ وجل دی اغا حبشی اغتم بی لا تثریب علیکم اليوم اس ملامت یاد ربا نینشتا ما ماب کری ایشی رضی اللہ تعالی عنہ و توی وی تدا سڑی دی صحابہ و توی نیا دے چدا پلان کے ہو نبی علیہ السلام بین مالا اللہ شفا را کری را زا اللہ خکری ما زبالوان جوڑو ما زد اخپل ذاتی انتقام قائل نیما نبی علیہ السلام پا تمام زندگی کی اخپل ذاتی انتقام کچا گزار کرے بدلے نہ دے غستے کچا کنزل کرے بدلے نہ دے غستے کچا پہ خزلہ غرزولے دے بدل انتقام نہ دے غستے کچا والا مرے تا صادر اچولے رے انتقام و بدلے نہ دے غستے کچا پہ ہجرت مجبور کرے رے بدلے نہ دے غستے کچے دے بچے بیزتی کرے رہا بدل انتقام یہ نہ دے غستے چے اللہ معافی کی نو زکم کو جائم چے معافی نکوما چ اللہ پاک زما په گناہوں د معافی قلم راکاږي د زړه د الله نه لوی ما دا زما غیرت لوی دی نبی علیہ السلام وې ز غیرتیم تاسو ټولو کې زمانه لوی غیرتی د الله نبی وې نشتا او الله زمانه ډیر لوی غیرتی دی نو چې د الله نبی معافی کوي الله معافی کوي نو مونږ څوک یو چې مونږ به یو بلتا معافی نه کوو چې کله د معافی مکی د فتح وزر علا او د خلکو دا یقینو چه نن دا انتقام روز دا اليوم يوم الملحمة نن دا وين دا تويول روز دا نن دا بدل دا غستور روز دا زكا نبي عليه الصلاة والسلام سر حكومت راغي اختیار و سر راغي عدالت و سر راغي حكومت و سر راغي نبي عليه الصلاة والسلام بي داناري بنوخي اليوم يوم المرحمة نن دا ما فيو دا رحم روز دا.